राजू जी, मैंने थेवेनिन थ्योरम के यो बल सर्किट डिस्कस को उदा ये असल के यो ब्रिज सर्किट थे सच गया छ सीरीज पैरेलल द मंग कंबाइंड सर्किट दे नमक के चकम चैप्टर हुए आगे के आखिर के यो टॉपिक रागल यो ब्रिज सर्किट ब्रिज आगे के मंग डिस्कस करम और आगे मंग यो अननोन रेजिस्टेंस वैल्यूज प मंग फार्मूला हम बासले देख के हम द यो ब्रिज सर्किट थे ब्रिज सर्किट असल के द सलोर रेजिस्टेंस सी आर वन आर टू आर थ्री आर फोर और दे मंस के द पॉइंट ए बी तर मंस लोड रेजिस्टेंस आर एल लगी दिली द ब्रिज सर्किट तेवना स्कूल दी दे के द वी टी एच और आर टी एच मालूम दी गोरा बर द चिकम पॉइंट ते दिल त द लगे दिले सोर्स वोल्टेज द सर ग्राउंड दे यानी बैटरी ते तरफ न कनेक्ट छवे द प्लस दिल त लगे दिले और दिल त सर माइनस लगे दिले ब्रिज सर्किट बैलेंस की गी هغه ځان له یو کیسه ده هغه تاسو ته ما مخکې کړم ده ټیک شو په دې کې سمپل اوس موږ معلومه وی ټی ایچ او آر ټی ایچ معلومه او موږ دنه مخکې ویلي د وی ټی ایچ لپاره به موږ آر ایل چې دی دا د دې ځنه لوډ چې کوم دی پوینټ اے او بی تر منځ دا به موږ لرکو نو موږ به څه معلومه وی ټی ایچ نو فرسټ ټپ موږ داسې وکړو ریمو آر ایل د اے او بی تر منځ نه چې دی د آر ایل ختم کړ ټیک شو جی دا وګوره آر ایل ته موږ لرکو بیا موږ دا سرکٹ بیا ریڈرا کے دا سرکٹ چنگ ریڈرا کو آر ایل چھ ختم شنو گورا دا جائے کے پا دے پوائنٹ بانے چھ کلے کرنٹ را شنو یو کرنٹ پا آر ون آر ٹو بانے لڑ شو بل کرنٹ پا آر تری آر فور را شنو یعنی آر ون او آر ٹو دا پا دا سی ساب کیو لگے دل او آر تری او آر فور بداس را شنو پا منس کے دا اے بی پوائنٹس تھی او آغا آر ایل تے ختم شو اوس د دې اے او بی تر منځ اصل کې وولټیجز دی یو وولټیج دلته پوینټ اے باندې دی هغه وی اے دی او بل وولټیج دلته په پوینټ بی باندې دی هغه څه دی هغه وی بی دی دوه قسمه وولټیجز دي خار دا د برج سرکټ کې داسې دي ٹھیک شو نو چې دوه قسمه وولټیجز دي وی اے وی بی نو د دې چې وی اے ویلیو معلومه نو وی اے اصل کې د کم ځای وولټیج دی وی اے د دې پوائنٹ او د ګراؤنڈ تر منځ وولټیج دی او منځ کې څوک راغلی آر ٹو راغی نو وی اے وولټیج اصل کې ستا د آر ٹو وولټیج دی او آر ٹو وولټیج خو یوازې نه دی کنه دلته بس بره د سر په سیریز کې آر ون ومو مطلب دا دی دلته بس تا وولټیج ډیوایډر فارمولا اپلای کیږي یعنی ته ته وی اے معلومه او ستا چې کوم تیو نن وولټیج دی هغه برابر د سی هغه برابر د وی اے ماینس وی بی د دې دواړو تر منځ د دې دواړو پوینټس تر منځ چې کوم وولټیج دی وی اے ماینس وی بی نو دا ستا هغه ته ونن وولټیج بی اوس په دې کې ستا وی اے څوک دی هغه د دې ځای آر ټو وولټیج دی نو د آر ټو وولټیج به څه برابر شي وولټیج ډیوایډر فارمولا نو وی اے به برابر شي د آر ټو ډیوایډډ بای آر ون پلس آر ټو انټو سو وی ایس دغه شان دا د وی اے ویلیو شو او ماینس د وی بی ویلیو به شي وی بی اصل کې د کم ځای وولټیج دی د دې پوائنٹ او د ګراؤنڈ تر منځ نو دې پوائنٹ او ګراؤنڈ تر منځ کم ریزسٹنس ہے آر فور دے نو وی بی او آر فور سر بر آر تھری پہ سیریز کے لگے دلے نو وی بی پارا بزا سو کم دا بچے دا نو وولٹیج ڈیوائڈر فارمولا استعمال کے دا آر فور آر تھری تر منځ ہے تمہارا آر فور وولٹیج پکار دے نو دل تر وی بی ویلیو بس ہے آر فور ڈیوائڈ بائی آر تھری پلس آر فور انٹو سو وی ایس نو دس تاغ تیونن وولٹیج فارمولا رہا لیا دا برج سرکٹ دا پارا اس راجو دا تیونائز ریزسٹنس چې کوم دی آر ٹی ایچ د هغې ویلو به څنګه راوباسو نو هغې لپاره تاسو مخکې تیونن تیورم کې ویلو چې د لوډ طرف نه به تاسو سرکټ ته وګورئ د لوډ د اے او بی تر منځ او کنه ټیک شو دې دا نه به تاسو سرکټ ته وګورئ او ټوټل ریزسٹنس به معلوم کړئ خو بیټری چې کوم یا کرنٹ سورس هغه خپل انټرنل ریزسٹنس سره بدل کړي نو بیټری انټرنل ریزسٹنس موږ سالو شارټ الو شارټ به کې نو دا چې تاسو شارټ کې نو دا سرکټ تاسو وګورئ دا به داسې ښکاري چې د اے او بی نه دې سرکټ ته ګورئ چې د اے طرف نه ګورئ نو آر ون او آر ټو پیرل کې راځي او چې د بی طرف نه ګورئ نو آر تھری او آر فور یو بل سره څه دي دا په پیرل کې رالی نو د آر ټی ایچ ویلیو به تاسو د اے او بی د دې طرف نه چې تاسو ګورئ نو آر ون آر ټو پیرل کې دي او دلته آر تھری آر فور پیرل کې دي نو زه چې آر ون آر ټو پیرل کې حل کم او آر تھری او آر فور پیرل کې حل کم نو د دې دواړو نه چې یو یو راشي هغه دواړه به یو بل سره څه شي سیریز کې به شي یعنی ستا ټوټل آر ټی ایچ به څه برابر وي آر ون پیرل ود آر ټو پلس پلس اولے دا پا سیریز کی بیا ہے او بل سر رازی کنا پلس آر تری پیرل آر فور نو دا ستا غا آر ٹی ایچ تخم نو پا دے طریقے سر تا بی ٹی ایچ ام معلوم کو آر ٹی ایچ ام معلوم کو ٹوٹل ستا برج سرکٹ پا دو سیزن تر آونٹ شو وی ٹی ایچ تا او آر ٹی ایچ تا خو طریقے کار شو اس رازو یہ اگزامپل پہ حل کو فارمولی خون رو باسلی تیار فارمولی دی بس پاگے بانے دا یہ اگزامپل حل کے بس دا دیس رب ستا ستے ونن تیورو مو ختم چی ورپسے با دو تیورو میں پاتی چی ناٹرن او میکسیمم پاور ٹرانسفر اگر انشاءاللہ
بل لیکچر کے بعد ڈسکس کو ہم گورا ڈٹرمائن دی وولٹیج اینڈ کرنٹ فار دی لوڈ ریزسٹنس پدے آر ایل کے وی سمر کرنٹ تیری گی او سمر دلتا چدنو وولٹیج دے دلتا سمر وولٹیج ڈراپ کی گی پدے آر ایل وانے او سمر کرنٹ تیری گی نو دا بغیر دا تیون ان تیرم حل کول بڑیر گرا نی تاس دے سر کٹ تو گورے نو تیونائز دوے کو تیونائز دا پارا غطا ستر دینا مخیم فارمولا اولی کلا چی دا تیونائزڈ وولٹیج فارمولا د برج سرکٹ تپار دس برابر وی اے مائنس وی بی اور برابر دس آر ٹو ڈیوائڈ بائی آر ون پلس آر ٹو انٹو وی ایس مائنس آر فور ڈیوائڈ بائی آر تھری پلس آر فور انٹو سو وی ایس نو دا ٹول ویلوز تھا سو پٹ کے چھ سو اسی ایک ہزار دس پدم پدے طریقے سر ہم دیا تھا سو راول راول اور دا ہل کے دینا برا شی فائیو پوائنٹ تھری ٹو وولٹ تیونائز وولٹیج سمر را گئے پانچ اشاریہ تین دو وولٹ دا ویلیوز پٹ کے وی ایس آر ٹو آر ون آر تھری آر فور دا ٹول پخبل زیون الگ ہوئے منس کے مائنس تھے دا بہ پکیم کے مائنس بیم کے ستا سو ٹوٹل وولٹیج بس مرجی تیونائز وولٹیج پانچ اشاریہ تین دو راغ کل کل چپ منس کے دلتا آر ایل نہیں خا دا تاسوس دا بردا از دک لگنا دا وی ٹی ایچ تا پر تاسوس فارمولا رو بس لا فارمولا سوا دا وگنا وی ٹی ایچ از اکول ٹو وی اے مائنس وی بی دا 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 کل چکل پ منس کے آر ایل نو آر ایل تم گئی استلا دا تیونن تیورم طریقہ دا آر ٹی ایچ سنگھ معلوم کرے دا آر ٹی ایچ دا گورا دا آر ٹی ایچ تیجی آر ون پیرل ود آر ٹو نو آر ون پیرل ود آر ٹو سے مطلب آر ون آر ٹو ڈیوائڈ بائی آر ون پلس آر ٹو بیا آر تھری پیرل آر فور سے مطلب آر تھری آر فور ڈیوائڈ بائی آر تھری پلس آر فور دا آر ٹی ایچ فارمولا دا نو آر ٹی ایچ بم سنگھ معلوم آر ون آر ٹو ڈیوائڈ بائی آر ون پلس آر ٹو ٹھیک شو پلس آر تھری آر فور پیرل آر تھری آر فور ڈیوائڈ بائی آر تھری پلس آر فور دا ٹول ویلیوز دا سرکٹ کی موجود دی آر ون ٹو تھری فور دا راش پتہ فارمولا کے پٹ کے دا ملٹیپلائی کے برا لینڈ ڈیو داغا کے پلس کے ٹھیک شو دا شان دلتا دوڑ ڈیوائڈ کے سے راشی پلس کے پانچ سو انتیس تا سر سر آ گئے دادا آر ٹی ایچ ویلیو رالا بس سرکٹ راؤنڈ شو ستا وی ٹی ایچ سمر دے پانچ اشاریہ تین دو وولٹ اور آر ٹی ایچ سمر دے پانچ سو انتیس اوہمز پانچ سو انتیس او ہم ستا چھے دے آر ٹی ایچ تے او دا بات سیریز کے بھی لگے ہوئے خواہ لیکن وی ٹی ایچ او آر ٹی ایچ ویلیو چھتا سرو باس ہے دا با میشہ دا پر پسر کے لگے ہوئے سیریز کے بھی لگے ہوئے اس راہ والے اگر لوڈ ریزسٹنس ون کلو او ہم دلتا او لگے ہوئے اما کے چکے میں اگزامپل آئے کے منگا لوڈ ریزسٹنس نو لگو ہوئے دے اگزامپل کے اصل کتاس نو وقتی دی چھے لوڈ کرنٹ معلوم کے دا گو رہے کرنٹ او وولٹیج معلوم کے پکم زے بانے پر لوڈ آر ایل بانے نو چکل تا سو وی ٹی ایچ آر ٹی ایچ روبا سے اگے نہ پس آر ایل پخپل زے دی سر اے او بی تر منزب اول گے اگ سمرو آر ایل ویلیو سوا 1 کلو اوہم نو 1 کلو اوہم روالے ام اک پوائنٹ اے او بی تر منزب اول گے اس دل تز پ آر ایل بانے چے کرنٹ یا اڑمبے وولٹیج معلوم نو دل تچے وولٹیج معلوم ما نو دا وی ٹی ایچ سمر دے 5.32 وولٹ کنا وی ٹی ایچ ویلیو سدا 5.32 وولٹ نو دلتا آر ٹی ایچ تھے اور آر ایل نے نو دا دوڑ سیریز کی نہیں اور تو آر ایل بان وولٹیج معلوم ہے نو بس وولٹیج ڈیوائڈر فارمولہ استعمال کر سنگا آر ایل وی ٹی ایچ دلتا وی ایل یعنی وولٹیج پتہ آر ایل بان بدا بس برابر شی وی ایل برابر شی دا آر ایل ڈیوائڈیڈ بائی آر ایل پلس آر ٹی ایچ دا دوڑا اور انٹو سو ٹوٹل وولٹیج وی ٹی ایچ ون کلو اوہم ڈیوائڈ بائی دوڑا پلس کے دا بتراشی اور ملٹی پلائی بائی وولٹیج دینا براشی 3.48 وولٹ پہ دے لوڈ ریزسٹنس آر ایل مان ڈراپ کی گی خواہ آورا سمرہ زبردست تیورم دے سمرہ پاسانا مانے تاسو وولٹیج معلوم کو وولٹیج ہم پہ دے ریزسٹنس بانے معلوم کو چھے دلتا دمرہ ڈراپ کی گی خواہ خواہ پاسانا مانے دے 3.48 وولٹ اور کرنٹ پہ سمرہ دے رہی نو گورب آر ٹی ایچ او آر ایل ہو پہ سیریز کی دی گنا بس سیریز کی ہو سیم کرنٹ ہی نو چھے آئی ایل تا معلوم ہے لوڈ کرنٹ نو ٹوٹل لوڈ وولٹیج را والا لوڈ وولٹیج تا سمرہ دے لوڈ وولٹیج لوڈ وولٹیج چھے دے اغاستا دے جی 3.48 وولٹ ٹھیک شو لوڈ وولٹیج ہاں کہ صرف دے دے پارا لگا تو وی ایل را لے نو وی ایل دا پا چرا لے نو بیا بس صرف آر ایل را لے دلتا گورا دی صرف وی ایل را غصر 3.48 دا خود وی ایل ویلیو ہوا لوڈ وولٹیج نو دلتا بیا تا صرف آر ایل را غصر رہے کنے تو چنا آر ٹی ایچ ورسر ہم را لے مزہ کہ کرنٹ خوش ہم دے نو بیا بدا سکے چھ بیا با ٹوٹل سورس وولٹیج را لے آئی ایل دا پارا ٹوٹل سورس اور لاندے بیا سکے بیا با صرف آر ایل نہ را لے بلکہ آر ٹی ایچ برا لے نو آغا شان ہم کولے شے تا سو آغا شانو کے ام بات 3.48 ملی امپیر رازی اور کنا صرف تو چھ آئی معلوم ہم نو صرف وی ایل را لے دلتا دا دیتے وولٹیج نو بیا با صرف سر آلے آر ایل برا لے اور چھ وی ایل او بائی آر ایل اوکے نو جواب بسرا چھ 3.48 ملی
امپیر دا ستاسو انسر راغې نو دا ګوره لوډ ولټیج هم معلوم شو لوډ کرنٹ هم معلوم شو ښه ښه په اسانه باندې صحیح شو جی دا سټپس دي دا سټپس خو خیر اگزامپل سره ټول کلیئر شو دې نه پس دا سیزونه دي دا پرې ده بیا به ان شاء الله نیکسټ چې ستاسو کوم لیکچر به وي هغې کې به مونږ نیکسټ تیورم شروع کوو او هغه بسې به جی ان شاء الله نارټنز تیورم ٹھیک شو جی لا ځان خیال ساتي بیا هم کسه مسلې تاسو کولی شئ ښه اوکے جی السلام علیکم.